مختلسه سبا جهاد حکم نازل است چه جهاد باید فرض چه جهاد باید بوسی ها بس تو گره د دماد سربازان قوارو تو گره دوی خنور نمک لري کته لري قواری د گره سترګې د گره لکه د کنچنې خزې پوسټل چوخې تر وتلې دي ها قواره د گره تا تلات گره تا تلات گره تا ها سنتونه ده که وسو گرم په زنګانو بدله کیږي دینه وګورو کله څه کې دلته ورته ګورو غلې چیرته دې کوردا برایل کې دې کوردا رئیس ته څه ورته تمر ماشه خلې تور په ماشه خلې وخت وه چی شه خلې یو دا پر از جهاد کې ها یو دا پر از جهاد کې ها قواره وطن تاسو خراب وکړه افغانستان تاسو خراب وکړه سرکونه تاسو کلینیکونه تاسو ورونه وای مسلمانان تاسو حلاله وای خوار غریب تاسو شهادت باندې رسوي لکهونه تاسو کې پښتونانو ته تاسو جوړ کړی دا پښتونانو تاسو د خلکو کورو ته نه وځي د اسلام کې جواز لري چې پښتونانو ته د چا کورته نه وځي نه وځي دا چا خزه سره کې نه کوي دا چا خزه سره ډوډۍ پې ته خو اسلام ته خو مجاهد ته خو جهاد کې د اسلام کې راغلی دي ها دو پیسلام که راغلی بیت تا یا پنجا پای وقت لده ده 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 خپل ده وطن خواه رو تا ده خپل خور مو سر یا جای که نوا دو پا کم اسلام که راغلی دیم وزه کنه دست نران سه کنه دکتی تا وزه سر معلومه کو دست دکتی تا وزه دا ده خلق ده خوار و غریب لکورونه وزه کنه یوی خواه تسه نوک سر مشکه آن سه نوک سر مشکه آن سه تا سر دوست پنجا پای سه تا سر دوست چیچنه سه تا سر دوست عربه سه خو پاکستان کی وګوره هرام نه وګوره په برالا باندې چلیږي هغه رځي دلته جهاد کی دوبۍ وګوره د مملکت د جهان خلک له دلته عیاشي کی هغه دلته جهاد کی ته غیرت لري ته وګوره دلته غیر لري دغه پښتنو نه غیر لري دغه پښتونو نه غیر لري دغه افغانو نه غیر لري ازبکانو دلته بل څوک سم سره انګریز پاکستانی تاجکای ایرانی سره سره ها تا تر اوسه زبوت تاسو سره ګورم ها خدا رسول پوسټ نه کوم کړی پیدم. Really good.